پروګرام له دا په بونه کې په پیلا ځل له اوري او ډېر خوره پروګرام کې دوه ولا دي او دا ویډیو موږ سو ګورای ویډیو موږ سره زمنګ ډیپټی ډایریکټر او اس ریاض صاحب بسوي دي بارکه لاور کوم ډیره زیاته شکریا دا کوم چې تاسو موږ له مقرا کړ او بیا په دې باندې ډیر زیات خوشاله یم چې دا که یو ایونت راشي په ګور Yeah.